بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو په خیر. نن جمعه ده، د روژې مبارکې دویمه، د غویي 28مه او د 2013 میلادي کال د می 18مه. په سر کې د څو مهمو خبرونو زرټکي. د فراه امنیت ساتنه کې د کمانډو ځواکونو ډېره ښکېلتیا. در ایجان تلفات بسیار سنگین داشته، تلفاتی که از نگاه های دولتی بوده است بیش از 25 نفر بوده است. به حقانی شبکه و طالبانو د فشار رو اړولو ادعا. Well, Pakistan is Pakistan Fakhani Shabake aw Taliban fazat tangavi o goy tazmu paigham der rukhana dai taso afghanan yas aw bayad la tawtrikh wali las wakhnai aw der shamali Korea pa tadao der Donald Trump taza khabari. خبری ټولګا په هممهاله توګه په آریانا نیوز، آریانا او دغه راز ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د فراه سیمه ییزو چارواکو د فراه ښار د امنیتي کمربندونو د امنیت ساتنې ماموریت کمانډو ځواکونو ته وسپاره. د فراه والي وایي دغه پریکړه د ولایت پوځي شورا کړې، څو طالبان ونه کړی شي فراه ښار ته ننوځي. په همدې حال کې د فراه سیمه ییزو چارواکو ویلي چې فراه ښار له طالبانو پاک شوی او په وینا یې وضعیت عادي حالت ته راګرځېدلی. فراخ ته سخت جګړو وروسته اوس لږ آرام دی. پوځي او ملکي چارواکي اوس د امنیت ډاډ ورکوي. در ای جنګ تلفات بسیار سنگین داشته است، تلفاتی که از نیروهای دولتی بوده است بیش از 25 نفر بوده است و زخمی که از نیروهای دولتی بوده است همه ارگان ها 15 نفر بوده است و 35 زخمی ما از بخش های ملکی داشتیم و 4 شهید داشتیم. امروز که هم با شما صحبت دارم، فعلا هم ما در قسمت حومه شهر یعنی کمربند شهر هم ایجاد کمربند شهر و ترتیب تنظیم کمربندای شری ما مصروف هستیم. د فراه پوځي شورا اقرار طالبان تر شړل وروسته اوس د لنډ مهال لپاره د امنیتي کمربندونو امنیت ساتنه کمانډو ځواکونو ته سپارلې ده. د دې کار موخه دا ده چې طالبان ونه کړی شي ښار ته ننوځي. از پاکستان ما اسناد مستند داریم که اینا در پاکستان هستن، شورای رهبریشان در اوجد و شورای پشاور است، ولی از کسای دیگه ما به شکل مستند نداریم. ما ببینیم که ما سلا مهمات و یا کدام اسناد مطبوعاتی و یا کدام مسیر داشته باشیم از کشور دیگه. د وطن دشمنان به دا خپل هدف ګور ته وړي. همسایه هر ملک چې د دې وطن پر ضد باندې جنګیږي کار ترسره کوي، دا ارمانونه به هم د ځانه سره وړي. مسؤولین وایي طالبانو په خپل وروستي برید سره غوښتل د ولایت د مابس ملي امنیت ریاست او بانکونو کنټرول په لاس کې واخلي. فراه کې امنیتي مسؤولین وایي د طالبانو په ځپلو کې د کمانډو، ناټو او هوایي ځواکونو رول ډېر مهم و. د جګړه کې د فراه ځینې اوسیدونکي بې ځایه شوي دي. نظامي تاکتیک د جنگ او رابری د جنگ دا د افغانانو نه و، د دې تر شا د ګاونډي هیوادو او د نظامي لوړپوړي چارواکو لاس پکښي و. دا جنگ مهندسي سوی د نور مملکتونو دی. دا جنگ کې دوی غاړي چې دا اراضي خپل په نخو ونیسي. د طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ جګړه د سه شنبه په سهار پیل شوه او د پنج شنبه تر سهار روانه وه. افغان چارواکي ادعا کوي چې طالبانو ته درنه طرفات اړولي دي. بلخوا په فراه کې د امنیت په پراختیا سره پوهنې وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د زده کوونکو او ښوونکو د لا خوندیتوب لپاره تر بیا خبرتیا پورې ښوونځي رخصت دي. د امریکا دفاع وزارت وایي افغان ځواکونو په ښه توګه له فراه ولایته دفاع وکړه او د طالبانو یو لوی برید یې مات کړ. امریکا دا هم وایي چې د افغانستان د ثبات لپاره یې د ازبکستان له ولسمشر سره خبرې کړي او هڅه کوي چې د فشارونو له لارې طالبان سولې ته چمتو کړي. ورته مهال بیا د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان ویلي افغان او امریکایي ځواکونه د ملکي مرګ ژوبلې په اړه کره معلومات نه خپروي. خلیل امید رپورټ راکوي. پر فراه ولایت د وسوال طالبانو دوه ځله برید او د نړیوالو غبرګونونه وړمه ورځ ناټو او تر هغې یوه ورځ وروسته امریکا متحده ایالاتو پر فراه ولایت د وسوال طالبانو د برید په مقابله کې د افغان ځواکونو بریا وستایله. فرا سقوط ونه کړ. په دې اونۍ کې وسلوالو طالبانو پر فرا لوی برید وکړ چې د افغانستان ملي ځواکونو ته امریکا د هوایي ځواک په مرسته دا برید مات کړ. خو طالبانو یو ځل بیا د فرا امنیت له ګواښ سره مخ کړ چې د افغانستان ملي پوځ، ځانګړو ځواکونو او هوایي ځواک یې مقابله وکړه. د افغانستان IU-20 او MI-11 الوتکو په فرا کې بریدونه وکړل.
پنټاګون وایي د لومړي ځل لپاره د افغانستان شپږ ډله ییز ځواک د طالبانو پر وړاندې جګړه وکړه او بریالي شول چې دا د هیواد لپاره د بریا زیری بولي. د افغانستان دفاع وزارت وایي لا هم هلته عملیات روان دي. ما به خاطر تامین امنیت بیشتر از این منطقه در شمال و شمال غرب و در جنوب و جنوب غرب راه اندازی کردیم و این عملیات مؤثرانه ادامه دارد. د امریکا دفاع وزارت وایي هڅه کوي چې په افغانستان کې پر طالبانو مالی سرچینې بندې کړي او د فرا په جګړه کې د ایران له لاسوهنې څخه ناخبري وښوده. په همدې حال کې د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان ویلي چې افغان او امریکایي ځواکونه د جګړې په ډګر کې د ملکي تلفاتو په اړه کره معلومات نه ورکوي. افغانستان د ملکی مرګ ژوبلې په برخه کې د څېړنې وړتیا نه لري او امریکایي ځواکونه هم د امنیتي ملاحظاتو په دلیل په سیمه کې د ملکی مرګ ژوبلې په اړه څېړنې نه کوي او یوازې د سپوږمکۍ پر تصویرونو او د افغان ځواکونو په رپورټونو بسنه کوي چې د باور وړ نه دي. د بشري حقونو د څار نړیوال سازمان وایي په افغانستان کې د هوایی بریدونو او چاودنو له کبله مرګ ژوبله زیاته شوې چې پر ټولو غاړو یې د جګړې د قوانینو د مراعاتولو غږ کړی. د طالاو برفاک ولسوالۍ امنیتي ځواکونه ونیوله. مسؤلین وایي د دې ولسوالۍ د بیرته نیولو په عملیاتو کې وسلوالو مخالفینو ته درانه تلفات اوښتي. د ملي اردو او ملي پولیسو ځانګړو ځواکونو په بغلان کې د میاشتو نورو ځواکونو او هوایي قوتونو په همکارۍ د جمعې په ورځ له غرمې وروسته طالاو برفاک ولسوالۍ بیرته ونیوله. راپور گرفتیم که دای استقامت بازم نفر است. دای استقامت دیدیم که نفر است. باز ما تانستیم که یک قیچی اجرا کنیم در سر اینا. یک تیار تجهیزات زیاد شان به دست ما رسیدن که جمله سلاح کلاشنکوف است، آرپیجی است، سلاح M203 یا مبمنداز است. امنیتی ځواکونه وایي طالبانو طلاو برفک کې ډېر ورانۍ کړي، زرعي وسایط او حکومتي تاسیسات یې سوځولي دي. بلنداژها و مانع بسیار قوي ایجاد کرده بود و همچنین مسیر سرک در پنج نقطه جر زده بود توسط اسکاواتور و دریا را متصل ساخته بود به سرک. پندیل که در بغلان ولایتی شورا رئیس در ولسوالی پساتر تنگار کبی اوای اوغو کسانو تا سزا ور کرد چی چه در ولسوالی سقوط که خیل دی. بسیار کار خوب است که ولسوالی را دوباره یا باز گرفتن، ولی ما مطمئن نیستم که یا بتانن این ولسوالی را به صورت درست حفظ بکنن و نگهبانی بکنن. د بغلان د پولیسو قمندان وایي طلاو برفک کې طالبانو تلمات سره جوخت دوی په مرکزی بغلان ولسوالۍ کې هم توانېدلی چې پولیس له کلابندۍ وژغوري او طالبانو ته درانه تلفات ورسوي. طالبانو د افغانستان په بیلابیلو برخو کې په وروستیو بریدونو کې د دولتي ځواکونو په وسلو تجهیزاتو لاسرسی پیدا کړی. ملي دفاع وزارت تاییدوي چې د بغلان د طالاو برفک ولسوالۍ په سقوط سره طالبانو ځینې تجهیزات له ځانه سره وړي، خو په وینا یې په فراه او فاریاب ولایتونو کې نه دي توانېدلي چې دې موخې ته ورسیږي. خو د فراه د ولایتي شورا ځینې غړي وایي طالبانو په فراه ښار کې د برید په ترڅ کې د هغو پوستو مهمات او وسلې له ځانه سره وړي چې نیولې وې. طالبانو د خپلو پسرلنیو عملیاتو په پایل سره د هیواد بیلابیلو سیمو کې جګړه شدیده کړې ده. فاریاب کې یې پلچراغ او بغلان کې یې طالاو برفک سقوط کړل او فراه ښار کې یې پراخ بریدونه ترسره کړل. طالبانو په خپلو بریدونو سره ځینې دولتي تجهیزات له ځانه سره یوړل. ملي اردو وایي طالبانو طالاو برفک کې دولتي تجهیزات له ځانه سره وړي، خو په فراه او پلچراغ کې دې موخې ته نه دي رسیدلي. در بلچراغ یک بیرق هم کس نبرد، یعنی همه چیز به جای خود بود و ما عاجل اقدامات را انجام دادیم که هیچ چیز در اونجا ضایع نشده. و در طالاو و برفک بله، طالبانو فراه ښار کې د جګړې لمن پراخه کړه او څو پوستي یې ونیولې چې د ولایتي شورا د ځینو غړو په وینا طالبانو د دې ساحو او پوستو په نیولو سره ځینې دولتي وسلې او تجهیزات له ځانه سره یوړل، خو په دې ونه توانېدل چې زیاتې وسلې او مهمات ترلاسه کړي. د فراه د نامنه کېدو سره هرات، بادغیس، غور دا به هم نامنه کېږي. نو بنا دوی ودې ته دا ټارګېټ ټاکلی چې فراه به دوی خپل د دایمي حیثیت پیس باندې وټاکي.
ملی اردو وای د جګړې په میدانونو کې د طالبانو وسلی نیولی چې مرکز ته انتقال ستونزمن کار دی، خو باور کیږي چې حکومت د طالبانو د بریدونو په مخنیوي کې ناغېړي کوي او فرصت ورکوي چې طالبان د ساحاتو په سقوط سره پوځي تجهیزات له ځان سره یوسي. وسی کې طالب عمله میکنه، سلاح و مهمات و انواع و یگپا را به غنیمت میگیره، باز یک روز بعدش حکومت میره دوباره عملیات میکنه که منطقه را تصفیه بکنه. این به نوعی کمک کردن به طالب است. مخکې له دې طالبانو د قندوز په سکوت سره هم ډېرې وسلې او پوځي تجهیزات له ځان سره وړي وو، او وروسته کله چې یوې سیمه سقوط کاوه ملي اردو یې تجهیزات د هوا له لارې له منځه وړل. پاکستان د دې لپاره چې حقانی شبکه او طالبان د سولې خبرو ته تیار کړي په خپله خاوره کې په دې ډلو کړۍ راتنګه کړې ده. دا د په واشنگټن کې د پاکستانی سفیر هغه څرګندونې دي چې پر دوام یې وایي هېواد یې د ترهګرو پر ضد جدي اقدامات کړي. په همدې حال کې کابل او واشنگټن په افغانستان کې د څو ترهګرو ډلو اصلي ملاتړی پاکستان یادوي. په دې برخه کې تر اوسه هم پر دغه هېواد نیوکې دي چې عملي اقدامات یې نه دي کړي. لا هم د کابل او اسلام آباد اړیکې ترنګلې دي. کابل وایي پاکستان د ترهګرو ملاتړ کوي. اوس چې افغانستان کې جګړه خپل اوج ته رسیدلې، پاکستان د دې تاوتریخوالي ستره برخه یادیږي. خو په تازه مورد کې په واشنگټن کې د پاکستان سفیر ویلي چې هېواد یې په حقانی شبکې او طالبانو تازه فشارونه راوړي سو دغه ډله د سولې خبرو ته حاضره کړي. پاکستان په خاني شبکه او طالبانو فضا تنګوي. خو تاسو موږ پیغام ډیر روښانه دی، تاسو افغانان یاست او باید له تاوتریخوالي لاس واخلئ او د افغانستان د سیاسي بهیر سره یو ځای شئ. افغان چارواکی وایي په پاکستان کې د القاعده د مشر اسامه بن لادن، د طالبانو د پخواني مشرانو ملا عمر او اختر محمد منصور مړینه او وژنه په هغه هیواد کې د کوټي شورا، پیښور شورا، حقانی شبکې او نورو ډلو موجودیت د دې خودنه کوي چې پاکستان د ترهګرو ملاتړ کوي او په داسې حال کې چې پاکستان پرې سترګې پټوي. مجموعه دهشت افغانانو کې در پاکستان ضرورت پیدا شد که نام ازیر تغییر بتن و در افغانستان تهدیدات را موجب شوند. لشکر طیبه، لشکر جنگوی از طالبای پاکستانی، بعضا از طالبای افغانی در بین ازیا وجود دارند. اسلام آباد روستیو که دو واشنگتن تر مالی او سیاسی فشارون لاند راغلی. دونالد ترامپ گواه کرده چه که پاکستان در ترهګرو په ضد جدی اقدام ونکړي په پاکستان با پوځي فشارونه زیات کړي. موږ باور لرو چې پاکستان د افغانستان او سیمې په امنیت او ثبات کې اساسي رول لري. افغانستان او پاکستان دواړه له ترهګرۍ کړیږي. موږ تمه لرو چې پاکستان د سیمې ثبات لپاره له رامنځته شوي فرصت زیاته استفاده وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د سړو او ترنګلو اړیکو د بیرته عادي کېدو لپاره دواړو لورو په لوړه کچه، منځنۍ کچه او ټیټه کچه لیدنې کتنې کړي دي. د جوزجان په مرکز شبرغان ښار او دغه راز فیض آباد ولسوالۍ کې سیلابونو د هستوګنې 1500 کورونه وران کړي او زرګونه کورنۍ هم زیانمنې کړي دي. دغه سیلابونه وروستیو 24 ساعتونو کې راوتلي. دغه سیلابونه د فیض آباد ولسوالۍ د خیر آباد په کلي او د مرکز شبرغان ښار د صوفي کلا په سیمو کې ډېر شدید وو او پرله پسې اورښتونو ډېر زیانونه اړولي دي. د جوزجان د طبیعي پیښو په وړاندې د مبارزې اداره وایي د استوګنې 1500 کورونه په شبرغان ښار کې وران شوي او زر نور کورونه زیانمن شوي دي. بیشتر از 500 فامیل متضرر، شدیدن متضرر شده باشند. اون متضررین قسمی شاید هم ارقامش بلندتر باشه، در حدود 1000 بیشتر از 1000 فامیل شاید باشه. د ملي اردو مسؤلین وایي له سیلاب ځپلو سیمو د خلکو د ژغورنې لپاره دوی چورلکې ګمارلې چې تر اوسه 1500 کسان ژغورل شوي دي. دې شب ساعت 8 بجې شب په پرواز هلیکوپتر سپیشل فورس دغه مو په محل حادثه آمدیم. به تعداد 5 نفر اضافه تر از محل حادثه حسابه کنده کوردی ملي دغه کشیدیم اوسط وسایلو کنده کوردی ملي. بلخوا د جوزجان مرستیال ولی وایي 200 کورنۍ اوس د فیض آباد ولسوالۍ د خیر آباد کلي کې بندې پاتې دي او د ژغورنې لپاره یې هڅې روانې دي. خیر آباد چې خیر آباد د ماسره آب تقریبا 200 فامیل گیر مانده، یک شب یک روز میشه دنگی به سر میبرم. سیلاب ځپلي له حکومت مرستې غواړي. هیڅ څیز نه مانده، یخ کلیشه سیل برده، نه اهل مانده، نه توپ مانده، نه چیز مانده، هیڅ څیز نه مانده. ما رو سیل گرفته، خونه ما چپه شده، خونه نداریم. حالی
مسؤولین وای سیلاب ځپلو ته د لا زیاتو مرستو د ترلاسه کولو په هڅه کې دي. د همسولان بهراني خبرونه. د امریکا ولسمشر ډونالد ترامپ وای د لیبیا په څیر د شمالي کوریا د اټومي وسلو د بځړولو په فکر کې نه دی. ډونالد ترامپ په سپینه ماڼۍ کې په خپلو خبرو کې اڅه وکړه د شمالي کوریا مشر ته ډاډ ورکړي چې دوی د اټومي وسلو د منځوړلو په لټه کې نه دی. د سپینه ماڼۍ د ملي امنیت مشاور جان بولټن په خپلو وروستیو خبرو کې ویلي وو د شمالي کوریا د اټومي فعالیت په درولو کې به لوغو تجربو کار واخلي چې پر لیبیا ایواده ترسره کړی وي. د امریکا د ملي امنیت د سلاکار دغه څرګندونې د شمالي کوریا له توند غبرګون سره مخامخ شوې. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین پرون خپل سوری سیال بشار اسد سره د تورې بهیرې په سایلي ښار سوچي کې وکتل. د کرملین د بیان دمیتری پیسکوپ په وینا پوتین بشار اسد ته ویلي چې په سوریه کې امن او ثبات د ټینګېدو په حال کې دی او دا وضعیت به د سیاسي پروسې پر مخ ور پرانیزي. دمیتری پیسکوپ خبرارانو ته وویل اسد پوتین ته د خپل اغه پلان په اړه معلومات ورکړل چې غواړي د ملګرو ملتونو د سولې د بهیر له غوښتنه سره سم د عباد په اساسي قانون کې د اصلاحاتو په اړه د بحث لپاره د سازمان ته یو پلاوی واستوي. د کرملین ویان زیاته کړه چې د روسیې او سوریې ولسمشرانو د سوریې د کړکیچ د سیاسي حللارې پر اړتیا ټینګار وکړ. د ماليزیا پولیسو د عبادت خواني لومړي وزیر د استوګنې له کوره قیمتي جنسونه ترلاسه کړي دي. د نجیب رزاق د اړوندو ملکیتونو او کورونو پلټنه له چهارشنبه پیل شوې وه او تر جمعې پورې د پلټنو دوام وکړ. د ماليزیا د پولیسو د جنایي څېړنو مرستیال رسنۍ ته ویلي چې د پلټنو کې زیات قیمتي توکي موندل شوي چې ځینې نغدې پیسې، بهرني اثار، ساعت او قیمتي جواهرات راځي. دغه توکي د زیاتې څېړنې لپاره د پولیسو مقر ته انتقال شوي دي. د نجیب رزاق د استوګنې کور او یوه لوکس ودانۍ لوغو ځایونه دي چې پلټل شوي دي. پولیسو نه دي ویلي چې د دې توکو ارزښت څومره دی، خو وایي چې ژر به اعلان کړي. د خبرونو دوام په آریانا او آریانا نیوز کې ګورئ. د ښاري پراختیا او کور جوړونې وزارت وایي په هیواد کې د کور اخیستونکو د تمویل په ملي پروګرام یې کار روان کړی او هڅې کوي څو په دې برخه کې خصوصي بانکونه پانګونې او د اخیستونکو تمویل ته وهڅوي. دوی وایي تر هغو چې د کور جوړونې لپاره نظام رامنځته نه شي، په پروژې ډول دغه بهیر نه شي بریالی کېدلی. جزئیات یې د اسلام حجاب پرې پوه. د ښاری پراختیا وزارت مسؤلین وایي په تیرو 15 کلونو کې په هیواد کې د کور جوړونې نظام نه دی جوړ شوی، نو ځکه اوس هیوادوال د سرپناه او بیکوری له ستونزو سره مخ دي. دغه وزارت مسؤلین وایي د کورونو د رانیولو د تمویل پروګرام په لارو چارو کار کوي ترڅو هیوادوال وکولی شي له خصوصي او دولتي بانکونو څخه د اوږدمهاله پورونو په اساس ځانته کورونه وپیري. د بانکونو سره غږیږو موږ په افغانستان کې د اوږدمهال قسط نظام جوړو. کله چې د مسکن د تمویل نظام جوړ شي، بیا خلک کولی شي چې د اوږدمهال قسطونو پر اساس باندې د بانکونو نه، خصوصي بانکونو نه، د ملي بانکونو نه قسطونه واخلي، په هغې باندې خپل کورونه جوړ کړي. موږ همدا اوس په همدغې نظام باندې کار کوو. د اقتصادي چارو کارپوهان دغه پروسه په دولتي سکتور کې مثبته بولي، خو زیاتوي چې په خصوصي سکتور برخه کې لا هم په افغانستان کې ستونزې شته. دوی وایي حکومت کولی شي دولتي بانکونه دولتي مامورینو سره دا پروژه کې ونډه واخلي، خو زیاتوي چې په خصوصي سکتور کې مشکل لا هم زیات دی. شرایط دشوار است برای بانک‌های خصوصی که اونا قرضای طویل مدت ندارن. ما آسانتر از این قرضای زراعتی داریم، قرضای تحصیلی داریم که وا سبل الوصول است. ما تا بال نتانستیم که اون قرضه ها را که ضروری یکم ضروری هم است ما پیاده کنیم. ما دشوار میبینیم که قرضای مسکن برای سکتور خصوصی هم پیاده شود. د ښار جوړونې وزارت په داسې حال کې دغه څرګندونې کوي چې لا هم په هیواد کې د سرپناه نشتون لویه ننګونه ده. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي په تیرو 14 کلونو کې په افغانستان کې میلیاردونه ډالر مصرف، مګر لا هم د سرپناه ستونزه نه ده حل شوې. ولسمشر غني د مخابراتي سکتور له مسؤلینو سره کتنه کې د دې برخې ستونزې او پرمختګونه وڅېړل. ولسمشر دې برخه کې د شوې پانګونې ستاینه کړې. افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو وایي یا
یو امریکایی ډالر یو او یا افغانۍ شل پوله، یو یورو څلور اتیا افغانۍ، د امارات یو درهم نولس افغانۍ پنځه دېرش پوله. زر ایرانی تومان یولس افغانۍ اتیا پوله، زر پاکستانۍ کلدارې پنځه سوه اته نوي افغانۍ، یو زر هندۍ کلدارې یو زر پنځوس افغانۍ. د هوا حالات د اټکل له مخې سبا په کابل کې بیا هم آسمان ځای ځای وریځ دی، د تودوخې لوړه درجه شل ټیټه یې اته. هرات کې آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه څلېرش ټیټه. لاس مزار شریف کې آسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه دوهویشت ټیټه څلېرش. ختیځ جلال آباد کې آسمان نیمه وریځ، د تودوخې لوړه درجه دوهویشت ټیټه اولس. کندهار کې آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه دوهویشت ټیټه دولس. او غزنی کې هم آسمان برګ دی، د تودوخې لوړه درجه شل ټیټه پنځه. په آریانا کې د خبرونو پای.